بسم الله الرحمن الرحیم. نننۍ ویډیو ده زموږ سینګولر نه پلورل څنګه جوړو. مخکې موږ درې طریقې ډسکس کړې وي، اوس زموږ سره څلورمه طریقه ده، یعنی ایسی اسما जिनके आखिर में एफ आर एफ ई आ जाए इन्हें जमा बनाने के लिए क्या तरीका है. یعنی داسې لفظ چې د کوم په آخر کې یا اف راشي یا اف ای راشي، نو د هغې نه د جمع جوړولو لپاره څه طریقه ده. دا زموږ سره طریقه نمبر 4 ده. یعنی داسې یو لفظ د کوم په آخر کې چې اف راشي یا اف ای راشي، نو د دې نه به موږ جمع څنګه جوړو. د دې جمع جوړولو لپاره زموږ سره اسانه طریقه ده. د دې نه به موږ اف آر اف ای کټ کړو او د وی ای اس اضافه ورڅ وکړو. لکه مثلا زموږ سره راغی لایف زموږ سره په آخر کې اف ای راغی، دا زموږ سره سینګولر دی. نو د دې نه چې موږ پلورل جوړو، نو د دې نه به موږ دا اف ای دا به دې کټ کړو او د وی ای اس اضافه ورڅ وکړو پلس وی ای اس اضافه ورڅ وکړو. لکه مثلا نو دا به دې راشي لایوز. دا زموږ سره اگزامپل نمبر 1 شو. بیا زموږ سره دی دویم نمبر اگزامپل لیف پاڼې ته وایي. دا زموږ سره سینګولر دی. دې نه چې موږ پلورل جوړو، نو اف به دې کټ کړو او د پلس وی ای اس اضافه ورڅ وکړو. د وی ای اس اضافه ورڅ وکړو، نو دې نه به راشي is equal to leaves دی راغلی. بیا زموږ سره دریم نمبر اگزامپل دی. وایف. نو د دې نه به وایف نه موږ دا اف ای کټ کړو، دا اف ای به دې موږ کټ کړو. چې کټ هم کړو او د پلس وی ای اس اضافه به ورڅ وکړو، نو دې نه به راشي وایوز. دا زموږ سره اگزامپل نمبر 3 شو. اوس زموږ سره اگزامپل نمبر 4. اگزامپل نمبر 4 چې کوم دی زموږ سره نو د دې نه به دا موږ دا اف به دې کټ کړو او د پلس وی ای اس اضافه ورڅ وکړو. دې نه به راشي هالوز. دا زموږ سره اگزامپل نمبر 4 شو. یعنی د کوم اسم په آخر کې چې اف راشي یا اف ای راشي، نو د دې نه چې موږ پلورل جوړو، نو د دې نه به موږ دا اف یا اف ای کټ کړو او د وی ای اس اضافه ورڅ وکړو. د هر یو لفظ سره به موږ دا چل کوو.